چل در باندې کیږي نو زه به باندې आवाज کوم نه به چوړې نه زل به بیا دا ها کتا وصله بیلا نو مزل به بیا دا سره شي ٹھیک شو ورځي ګم نه نه بس سره باغ سټوري بورډ دا ګور ها ایلانتیا جو هغه کاسته وګونو کې راځي انت اوس کټ نه تر تر پاسه یا غي تا سرول اړي اکشن دا ولار د مخامخ سره یا لا دا تو یا زم د خبره مو نن خو را سره یو باندې او واچو ما ڈالو وہ ہٹیٹ کار ہے نا جا لگ دے کی چکچی ہوا نو دا بتا سے شی چھوٹا کی مگر بگنیش یارا بابا تم کو نا بشوری ہے نا مال مے ہے گا سچ جانا نا کرنا مما رول